نو بت پرستی او شرک دا دا اللہ پنیز خطرناک گنا دا لویا گنا بخل پک بالکل نشتا دا اللہ قانون او نظام دا سرے من وای ولک دا سرے بت تا سجدے کئی کانی تا سجدے کئی دا قمقل دے اگی خپل ذہن کے او سوچ کئی دا خدا سے ندا کرنے چی دا کانی نے بت جوڑ کلے دے او لگیا دے وغا بت تا رام رام کئی وغی تا سجدے کئی نا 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 دے بین زان پوئے کئی دا دا دوی چی کم مخ کے پیغمبران تیر شوی دی نوح علیہ السلام زمانی نا مخ کے دا پیغمبرانو بچی تیر شوی دی دے قوم دا غوی فوٹوان او دا غی بوتان زان سر پدی کورونو کے خودی دا برکت تا پار دا سجدے نکل دا غی تصویرونا دا غی بوتان دا غی دانچے پکور کے خودی تصویر سازی اگا زمانہ کی جیز وا اس منہ نا احترام دا پارا لکہ اسم بازی خلق دا پلار او دا نکاو دا عالم او دا پیر او دا نیکانو خلقو تصویرونا مصویرونا زن سر ساتی دا گناہ دا بالکل دا تصویرونا باغی ساتل دا غی بے بوتان جو کلی زن سر بے ساتل دا محبت دا پارا دا احترام دا پارا او دا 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 پلان کی پیغمبر بود تی برکت دا پارا مکور کی خود دا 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 پیغمبر زوی دے دا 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 نوسی دے دا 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 پیروکار دا نیک سڑے دے دا اللہ تنیز دے دے دا عبادت گزار دے دا دیر عبادت کرے دے دا برکت دا پارا او دا غا دا عزت دا پارا او دا غا دا احترام دا پارا دا بت مانا سر سات لے دے اب ایخ کولاو اغیتا بے گلونا چول رو رو زمانہ کے تیرے دا تیرے دا رو رو اغیتا سجدے شروع شوی رو زمانے تیرے دو سر اغیتا رکو شروع شوا اغیتا منز شروع شوا اغیتا صدقی شروع شوی او دا بت میں لگولے دے دا چی دا کم پیغمبر نقشہ دا دیتا جدا سجدے کو ما نو دا بدق دی بوت چه کم خاوند دی کم پیغمبر دی دی بوت چه کم خاوند دی چه دا پیغمبر زوی دی دا بوت چه دا چا نقشه دا چه اغا اغا نیکان بندگان دی دا قیامت پا رز بمونگ لده اللہ پا دربار که سفارش کئی او دقا دی کفر شروع شو قرآن که اللہ فرمایی زمون دا مکی مکرمی دا مشرکان و مطالق بوت پرستو ما نعبدهم الا لیقربونا الاللہ زلفا مونږ چې عبادت کوو ردی بوتانو د مکی بوت پرستو به مونږ دیله نه کوو مونږ دیله کوو چې دا بوتان د چا ډیزاین دی د چا نقشه ده نو د قیامت په ورځ به د الله په دربار کې مونږ له سفارشونه کوي مونږ اوس هم وایو بعضې خلک زیارتونو له ځي که نه مونږ وایو زیارتونو لږ ورچې ځای په ښه سوچ دی عبرت ته پاره لاړ شی هغې ته هم دعا وکړه ځان ته هم دعا وکړه صدقه خیرات ورتا و بخا دور کاتا نفل و کورتا ثواب و بخا ای زیارت نا وقتل بنه که اسم زمونگ دی پنجاب که داری واد شورو دی اغیم زیارت درو رو اغیل حیثیت ورکوا عزت ورکوا احترام کوا گلونا چوا سیره چوا پوخه کا غلاف چوا آخر که سجیه بتا شورو شوی ایو زمانه بدا سراشی دا یاد ساته دا زمونگ دا دورم دا باز علاقو گولی دا سیستم طرف تروان دی نو د نوح علیہ السلام زمانہ کې دا بت پرستی دغه نه شروع شوی و چې دا هغه پیغمبرانو دا هغې د بچو دا هغې د نوسو هغه دانچې دا هغې هغه تصویرونه یې ځان سره ساتلي وو د عزت او د احترام دپاره ابې یې ښکولول ابې یې د کټ سر ته ایښودي وو ابې یې لمارو کې ایښودي وو رو رو هغې ته ټیټېدل شروع شو بیا رو رو هغې ته سجدې شروع شوې بیا د هغې نه بت پرستی شروع شو شرک شروع شو کفر شروع شو نوح علیہ السلام الله راولېږي دا څه کوې دا عبادت پنا کوي غي وینا تا نوې دین راوړو تبلیغ شروع شو قران حکیم کې الله فرمایي فلا بسفيهم الف سنه الا 50 عام 50 کم زر کال وت نوح علیہ السلام نصیحت وکړو او په دې 50 کم زر کال کې صرف او صرف اتیا مرګري پیدا کړل هم غریبانان او دی بس چل کو دی دم کې ورکول سم شګوره او غری وطن نه یو بس سم شکنی وجنو دی دا اللہ پیغمبر ہیں ما تاسو لے یو دین روڑے دی اگر دا چی اللہ یو دی او چی دا کمو بوتانو تا تاسو رام رام کوئے دا کمو بوتانو سجدے کوئے دا زانم جوڑ کلی دی پخپل اللہ سنم تراشلی دی خدای تو گو رہے دا مکوئے دا دا اللہ دا عذاب نو نشی بچ کولے دا کفر دی دا شرک دی دا دا اللہ لوی دشمنی دی نگوری زانو ساتے اگی سوی تا دا اللہ رسولی دا سر مرگری دی جنت والا دی او ما لکا علینا من فضل تو خود زمان پشان سڑی ہے کنا تو من کسی پر رکھ دی چیتا زانتا پیغمبر وے اسم باز خلقی چاہتا ہو یا لکا منس کوا زمان تو زان ٹکا کنا ما تصوے زان ٹکا ما تاوے
موتا خو یو شیو کن نو چه موتا یو شیو موتا که سپرق دیتا لگی او ماتا نصیتونه که او ماتا تبلیغونه که او ماتا ده دین خبره که نه قمقل سره دی و خیار نده چه سوک ده دین خبره در تا بیان که کاغستان کمزوره ده لگونده چه او پوته با حیثیت سلی بی زمون پا دیوتن که مالداری لگ ده سپین جامع خواندی لگ موتر والی بنگلی والی اسے غریب سالے اگر تداوی نہیں چیتا شا مانزلا تا سنتا پوسکو نشی دیرے والا اے پلان کی تا گورا دا پلان کی زوی تا گورا اے ما تاوی رازا مانزلا اوہو تو ما تاوی تسشے تا تاوی دو پیسے خلے در کری دی شکل بستان دا غخی دا خلے پنیز بدن آغی عزت مندی دا کبر دی دا لوی دا نده نوح علیه السلام قوم با نوح علیه السلام تاوی تا خود تاو منکه او سپرق نشتا یوشیم یو انسانان یو کن ما لکه علینا من فضلن تا پا منک سو بهتری و فضیلت خو نشتا او تا سر چه کم مرگری دی مالا داو قمق المرگری دان تر یو ذکری دی ارازلونا بادی و رأیه منکه کمزور خلق دی سرسری ذهن والا خود چه تاو تا سوی دست پاس مرگری شو مرگری دیم بیکار دی کمزور دی پا معاشرہ کے خکت طبقے والا دی غریبانان دی تم منگون دے انسانے پا منگ سو غوارے نے سو فرشتنے منگ سارو خبرہ نمان او بیا بے نوح علیہ السلام وطوے گورا سم شے کہ سم نشوے دا اللہ عذاب بدا باندے داشت نو پیغور بے ورکا فاتنا بے ما تعیدونا زکنا اگا عذاب دی راوالا کن زکنا اگا اللہ تا دی واجی دا عذاب خوبا منگ راوالی دا میں بیت پی غور ورکاو ذکر طالبانو تیو میں امدانوح علیہ السلام دا دیر لویڑا خواوندو دا دیر لویڑا من خوبا پوٹے خبر تنگ شو ما مولی خبر یا قسم دیسو دوی ما خبر نیشی برداشت کولی نه نیم سوا کالے دا قوم دا خبری برداشت کولی سلم نه نیم سوا کالے عمرو رم زیادو چی پورا تنگ شو مرگری بے والا وال نوح علیہ السلام لبے دمکے ورکولی دا غیب عزتی به کولا دا مرګرو عزتی به کولا او چې دا دین دا الله دا یو والی ته کله دعوت به در کاو نو کله به غوګونو کوته منډلې ټوک دا پاره چې به جوړ کړې غوګونو کې کوته به منډلې تاسو یې مونږ خو نه نه ده ځان لاسه مرسته لیکاو نو سپه رب العالمین ورته ودا سکارو کباس یو کشته جوړه کشته جوړه مونږ به درته ګورو زمون د نگران اعلان دی زبر ته چل خیم که داسی کشته جوڑا و داسی جوڑا و داسی جوڑا و داسی جوڑا و او دیم تنگ شنو چه تنگ شنو دا اللہ پا دربار که سوالو که رب لا تذر علی الارض بین الكافرین دیارا یا اللہ پا دی مخ دز مکا جه دا کافرانو کور پره نده کافران خوده که جه کور پره نده انکا انتظرهم یدلو عبادك ولا یردو الا فاجرا کفارا اللہ که داس نور پریده دا کینسر دی کینسر پا وجود که خوری گی نزما دا نور دا اتیا مسلمانان پا دوی اریگم دارا نوانه ری دیگه خود ایمان سه نشتا خود دا نور اتیا را نوانه ری دا خو مرض دی خوری گی ولا ایردو الا فاجران کفارا که دا چاله که دارا شی جزا بچی به مسلمانان شی کن نوسی به مسلمانان شی الله نه نیم سوا کاله می دوی اغا بچی مولی دل دوی انوسی می مولی دل سپیره بچی دی چه تا ده سری زوی تی پیدا نشو چه تی پیدا که گیا دی ده پاس آرامیان دی چه انوسی دی اغا دوی نه زیاد کافر دی چه کلوسی دی اغا دوی نه زیاد کافر دی ولا ایدو الا فاجران کفارا چه پیدا که گی تی اغا طول کافران فاجران دی پروردگارا بس خلاص می کتی تب ایک نور نه نیم سوا کاله لمی پی ستلشو اللہ وی خواه کشتی جوڑا ہو اونی بیرا کٹ کولی سر دا مرگرو کشتی روانه شو دی چه برا دل خواه او سا پوری پیغمبر بسو ترکاک شوی توقی شورو شو تا جو دا پیغمبر ایم او سا ترکانی شورو داورا شو خلق را خلق بیولا را وستل او گو رای کن مونگ نوی چه دا دروغ پیغمبر دی پیغمبر دی تا وی اخو دا اللہ سجده عبادتو نکی تا خو تختی را پری که و دا غینا تختی و باسی وونو نو کشتی جوڑه داسو جوڑه وی دینا کشتے جوڑو منو بی پا کشتے بسکے بی پتا برا تو لگی
دے ساده تا گوره کشتی پا کاری جه دجلی پا دریاب کی جوڑه کی دا فرات دریاب کی جوڑه کی نو پاوچه پا کشتی دے سکای پاوچه لگیا دیو کشتی جوڑه خب خندل ور پوره دی بو تا وینن خو تاسو مونږ پورې خان دی خو یواز برا شي ان شاء الله چې بیا به مونږ تاسو پورې خان دی پته به مولګي خیر دی دا الله حکم دی او راشه نوح علیہ السلام تا مونږ نه وچ دا نه پوی دی سرسری نظر والا خلق دی وسره په اوچ میدان کشته جوړه کشته به په اوچه ګرځي دی پای دی کنه دا په دریاب کې ګرځي یو کتاب کې مې کتل دا کشته تیار کړو ډېر او دا کشته درې سو غز وګدا دری سوا گزا او دیرش گزا او چتا یو عظیم و شان کشتی جوڑا کلا ندی برا تل پکی بیو دسماتی کهو یو دی بی متیازی کونی لیو دسماتی بی کهو دا حیواناتو دا سوٹی و گندگی را اس تیر اپکی غردو لی نوح علیہ السلام اللہ تا فریادو کچی یا اللہ دا اس سپا مصیبت وڑی دا کشتی جوڑو ما چه سار راشم دا سپیر پکی دا مونگ مخیم لگی آدی متیازی کهی او د شپې پکې ګن راوړي او غل راوړي او سوټي راوړي ام پکې غوردي دې سره الله سو کوم اوس کشته جوړه کوم او که پاکه کوم ا کشته ولا ټوله د متیازو نو د ګن نو د ډیران نه ډک کړه رب ذل جلال کې سکی قسم په الله کړه چا په ذهن کې تیریږي الله چې سو کړو نشي سو کې تخلاصو نشي الله وي ته کشته جوړه زما کار دا مون پدې پدې به پاکو نه دا سي پدې نه پاکو دا بزر پوشه دوی پوشه خود تا کشته تیارا کن نوح علیہ السلام کشته جوڑا کسنگ متعلا بی او دی رات لیل او دی با پوری خنداغانیم کولی ترکان شو خنداغانی بیم کولی پاوچه کشته جوڑای او پاکی با دسماتیم کول ورکوٹی و لوی او طوله دا گنده ککلا او اعلانی کلی و قوم چی بل سوک با بل زی او دسماتی را کوٹی دی کلوی ری چی چالا ما دسماتی ورشی که ماشومی کلوی و طول بلی کشته لرازه دا استاسو فلش شو دا استاسو او دسماتی دیش رب العالمین پی بیماری اولا گولا دس بیماری پی اولا گیزا جا تول خچن خچن شو دانی پی رو خطی ننکی پی رو خطی پا جبو کم دانی رو خطی پا لاسون ام رو خطی پا وجود کم رو خطی لگیا دی لاجو نکی نجوڑی گی اش پی او کس را غلی دی کشتی پا غان ناس تی او دسماتی کو پا کیور پریوتی دی که پریوتی دی پا غاو بو مبو که دانی ریستی دی تلی دی لمبلی دی چی سورو دی تیری شوی دی سالی جوڑ شوی دی تک شم علیک از خود جوڑ شم پس جوڑ پی اکشتی که پروتی اون با دشپی با یو یوتاو پاکی بیا گوٹا والا بیا دروازی بطلی و پاکشتی پا غوبو که بیا گوٹی والی و جوڑی دل با علیک از جبی و غوگونو که دن نا و گیڑا که دن نم تکلیف دی ویسکی کنا و اللہ نظام سر غصوک مقابلہ اللہ سر کونی چی نشی کو لگن نمرود پر اس پیمہ کی رکوٹے گندے ماشی وردن نکر رکوٹے ماشی وردن اب بارا پر دغی کے ناس تو نمرود لدا سزا مقرر شوا چی دل تکی با درد و تکلیف پاو داروگانو باندے کار نکی دا اپریشنونو زمانہ خوانا نا ماشی دل تکی ناس تے گوڑ ماشی لاباز علماء وی یو سالی ازان تکی نوی پس پڑک چی سپیر امیدا دے وخا چی اغا نوکر با دباو نو ٹک باو چی اغا با دب لرے کنو بیا با پی تکلیف و درد را ایکی مردار شو سی با اغی گنت ون خطل اغی سکر پکی لمبل با پس پیمو کی وردن نکوا سترگو کی وردن نکوا گوگونو کی وردن نکوا کشتے پی مکمل پاک اکلا علاکہ بیام دانی دی را بانده کشتے خو کی اغار سو خلاص چنو دا بار نبی و برا اوڑے و اغا بے پکی چولے حضرے گا چی اسے سمووین دی دا بار نبی او برا اوڑے اغای کشتے دیوالو نبی پینزل لاؤ پاکول باو اغیر چی با کمی او بجو جگا کے دے پاگے بے بیا سکلے بے پاگے بے لمبل نوح علیہ السلام توی اس تماشا کا وطا وطا گور او دی با دا اخپل غل پا اخپل اخری اسا دا اخپل متیا دے با پا اخپل اسکی دا گند خلق دے پری دا گند پا اخپل پاکون پا جب بے دا کشتے اغا دیوالو نبی سٹل و جوڑے دل با کشتے چکل تیار شوا که اوز داسه کارو پا چه باس مرگر دی طول کشته تا خیجه و اتیا کسان تقریبا او دا سمر حیوانات چی دی پا مخدز مکا از این یو یو جوڑا نیسه و کشته که چه و اغیر جدا جدا خانه جوڑه کلی وی اللہ دا حیوانات بسنگا چو میتال با پخپلا آواز ورتاو که طول پا پخپلا بدل رازی یو نر او یو خزا
خلاص لبد نر راځي او غس لبد خزر راځي کشته ته ورول او مخ د دمګه جسم را حیوانات دا الله په حکم ټول لاجم شو ورته یو نه نر او بل نه خزا کشته دا غینم ډک کړه یو یو جوړه پکې واچوله پخپلم کشته ته او خطل اتیا مرګریم کشته ته او خجول دا الله نه سوال وکړه قران حکیم کې الله فرمایي وفارت تنور التکی او خدا واغی تنور کې اور بل اولاد پکې اوبر هوته الله خی کې دا اور پدې کې زو برا واستي روخ کې شمه چې وب سنگ راو خټ کې درې هغه आवाज وکړه تنور کې کینه راو خطا اوبر او خطه مال ورته وخی جه بس قران حکیم کې الله فرمایي مو حکم وک اسمان ته چې برا پرې ده زمکه تم حکم وک چې چینه درا بر سیر کا اسمان نه برا بارانونه شروع شو زمکه خپل چینه راو چې کړي او سیر سیلا براږي سیلا براغی راغی کشتی خو او چه زمکا واغی تا و برالی کشتی پا کیو چه تروانه شو ده نوح علیه السلام زویده که نعانی نم ده نوح علیه السلام ورطاوات که یا بونه یرکم معانه بچی راشه منزل سور شا اده قوم مرگره او ده سوی نا بابا تاو سر نخیجم سا آوی الى جبنی یاسی منی من الما دل تغلوی غردی جودی ده باغی تاو خیجم زن بده بونه بچ کم تاو سر نخیجم وی لا عاصم اليوم من امر الله دا اللہ دا حکم و دا اللہ دا عذاب نا اس سوک جودی غر باندیم گوری بچے نشی بچ کے دے رازر علا گوری مکوا مکوا او زیو اتو انا نا بابا تاو سر نظم زویم دا قوم مر گرے دی پر سوچ و فکر کی دیو مضبوط چپر علا زویت اقوا یولو دا زوی بیام انسان تا خوبی بچی بھی کنا لخت جگر و تو دا دلو میوا چسنگی تی یولو نوی الله ذو الجلال تسوالك يا الله ان ابني من اهلي داخو زما بچي دي ادل على غرق اخو غرق شو تباشو ابو يولا فانه ليس من اهلي انه عمل غير الصالح لا استبچي ندي لا بد عمل كني كمال ونو استبچي بو لا بد عمل فذا مولا ما ويكن ويكن سب بچكول كولي شو دنوح عليه السلام زي بچكول کنا سب بچکول کول شو نو ابو طالب به بچیو تنو هل السلام کنا سب بچکول کول شو دلوت علیہ السلام خذو بچیو دلوت علیہ السلام بچو خذ لال قوم سره تباشو نو هل السلام بچو زویلال دریا بو بو یوړو د نبی علیہ السلام مبارک ته وګور ابو طالب ته ابو لہب ته وګور دغه خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د صفا په غونډه باندې کله لومبه आवाज وکړو نو دا آواز کی اے فاطمه خپل لور ته آواز کی اے فاطمه دا الله نه یریږه ګوره کدا الله نه اونې یری دی او دا الله غضب در باندې راغینو ګوره زما لوري خو دې نشم بچو اے صفیه ده پیغمبر ترورې خپل ترور ته آواز کی دا الله دا عذاب نه یریږه ګوره کدا الله دا عذاب نه بچ نشو دا الله قهر در باندې راغی ګوره دا پیغمبر ام ستار واریم خو ګوره دې نشم بچو نصف پیدا ورکی خو پا آغا وقت که چه دا دوال مسلمانانی پلار نیک سره دی او زویم مسلمانی او زویم نیکی دا اغا پلار دعا گانه دا اغا پلار برکتون اغا لسن آسه پا دنیا کم پیدا ورکی پا خیرت کم ورکی خو چه بچه بدعمل شو کافر شو یا بدعمل شو پل عمل خراب دینو دا پلار یا دا نیکه یا دا رو یا دا تربور پا عمل گرنی چه خلاصه دی سم دا بعض خلکو دا عقیده دا تاسو ګوره کنه په دې لارو کوڅو کې دا ملنګان اکثر ګرځي نن نه جنا زه خو د بابا زغه ما من جاورم بس بابا با ما بچ کئی بابا با ما رسائی دا غلط سوچو غلط عقیده لگو خپل عمل کدی خشو خپل عمل نو کامیاب بے او که خپل عمل دی خراب او برباد شو قسم دی گوری کدی بل پا عمل خلاص شے از حقیقت بے ما حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با بی بیانی رشپی پاسولی نی بشپا کیا لشب عبادت کوئے حضرت علی رضی اللہ عنہ حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ دوارو پسی بدش پی ورغی رپا بیسو علی شب اللہ تا عبادت شروع کی نو که بچ پلارم نیکی زویم نیکی دوارا مسلمانان دی بے شکا
دا بزرگ پلار دا عالم پلار دا نیک پلار دی بچو تا فیدہ رسائی دا اللہ پا حکم گوری فیدہ دی چی دنیا کم اللہ ولی نیکی ورکی اخیرت کم دا غی پلار دا برکتنا اللہ و سر امدادو کی حکر دا خپل عمل برباد دے و تبا دی دا غی پلاری نشی بچ کر او دا نوح علیہ السلام زوی ولی غرق شو ولی کافر شو علماء لکی دا خراب صحبت توجنا دا نوح علیہ السلام سر بنکی ناس دا دا غا کافر سر بے مجلس کو صحبت صالح ترا صالح کند صحبت طالح ترا طالح کند کنیکان و خلق سر صحبت و مجلس اکرا بلی نیک کی او کبدان و خلق سر صحبت و مجلس اکرا بلی بد کی خراب بلی کی خم مجلس ما سر لری و بد مجلس ما سر لری ابا پلیت سر و غلط سر کناستے دے پلیت شو غلط شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابت ولی من پدون نظر گول او قران حکیم کہ رب العالمین متقدرون نظر گوری لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ اے پیغمبرا کم صحابہ او کہ تاسرا د حدیبی په مقام کې بیعت وکړه زته خوشاله قران حکیم کہ الله فرمای والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من الله ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود ذلک مثلهم فی التوراۃ ومثلهم فی الانجیل کم خلق چې پیغمبر مرګری دي نبی علیہ السلام مبارک نو اغي د کافرو مقابله کې سختی په مسلمانانو رحم کوي د سجدو نخې په تندو لګېدلې دي الله دې دې د خپل صفت ما په تورات کې ذکر کړی دي او په انجیل کې هم ذکر کړی دي صحابه الله صفت کوي رضی الله عنهم ورضوا عنه دا صحابه الله نه خوشاله دي الله رضوی نه خوشاله دي دا ولی صفت کوي صحابه و تولی وی لکه دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سره صحبت کرد مرگرتیا و سره کرد و دا خواما خبر دا که دا نیکانو مجلس کی که ناسته نیک بشه که دا بدانو مجلس کی که ناسته بد بشه مولی سے بخدای پاکو بخی اگر بیو خبر کولا دا خلیل شیخ اللہ دیو بخی سمونگا دی کریو نیک سالو او دا حاجی صاحب حاجی محمد امین صاحب رحمت اللہ علیہ دا آغا موریدو اے خلیل شیخ ہوئے چھے اجی صاحب تے یو دل لگیو چھے اجی صاحب جستا پا دے مجلس کی مونگ ناس چوکا نا نو بس اولیاء یو بزرگان یو اور جستا دے مجلس نرا پاسو نو نیکان یو او چھے بیا پلا را کورتا را روان یو نو مسلمانان یو او چھے کورتا رسو نو بیا را تپتن لگیو چھے شیو بیا را تپتن لگیو چھے شیو دا دا غا مجلس سری چې چاته نږدې شو د هغه اثر به دکې پیدا کېږي د ګلاب ګل ته راوایه د جیب کې واچوه لږ ساعت یې کېږده او بیا وغورځوه نو ته چې هغه جیب له پوزه یوسې نو د ګلاب هغه خوشبویي به کوي د کافرو دا سپینه ګولۍ راوړه بکس کې واچوه دا سپینه ګولۍ او بیا د جامې راوباسه یو شوارو دوه شوارو د بلې د هغه جامونه د کافرو هغه بوی دي دا ګولۍ د کافرو ګولۍ خو اثر کوي په جامو کې د ګلاب ګل خو اثر کوي په جامو کې که معمولی غوندې ګندګي درې پینسې پورې نښتا نو هغه پینسه بدبویي کوي نو د بزرګ نیک عالم او پاک سړي مجلس کې کته کېناستې نه به اثر نه کوي دا پوړ په دې جومات کې پروت دی دا پوړ به څوکې اوسي او د سارو خپو ته به واچوي نه دا لوغه چې کومه په دې جومات کې پرته ده چې زړه شي نو خلک یې هلته وغورځوي په اوبو کې وغورځوي یا کلې ته ورته کې وغه ایرېم والا اوبو کې غورځوي مونس پیشه بیدی جماعت سره مرگرتیا کردی دا تا دا آقا دا غد رزی دا جبوت ازی و دا آقین لوخی رولی و آقا دا ساروخ پوتا چه دا کنن دا خویو سره ساروخ پوتا واچه دا کسولا که دا قرآن شریف تلگی داری دا رومال دی کنن سو گوه بی پوز سون کی دا کنن تا غط بیاده بی دا غط بیاده بی غط بی احترامی دا قرآن شریف بیاده بی دی وکل دا ولی دا دی کسول قدر عزت بکو که خیره نشی او بو کې بغورځو د قران سره صحبت کړی مرګرتیا و سره کړی نو که نیک سره صحبت وکړو او خه خلکو ته نږدې شوې یو بزرګ چې د پخوا نیک سره ونو خپل استاد له لارې سه بیا لکه مې وسوسه غوندې وی دا لکوما نو مانا یو خدای او زنانه د ناروا مطالبه وکړه ما کې نه ګونه نه ځان مې خکلک اس پک شپیتا ہو یا کالا تیر شو بڑا شما اس میں دیر لکی را شیطان وسوسی غرزائی
چه گناه بده کرده و توبه برسته وکن اغا وقت تیار گناه ورا تو ماوی بلکل نکو قطعن را گناه نکو او اوس اغا گناه نشتا اولا که می دا وسوسه را دیر را گناه بده کرده و خیال توبه برسته وکن دا وده اغا زمانه که می عبادت کم اوس می عبادت هم زیاد ته او دا وسوسه را زی اغا استاد ورتوی ٹک تا ای ولی وی اغا زمانه نبی علیه السلام تا نزده و اوس دی زمانه یو شپیتا کاله دا پیغمبر علیه السلام نلری شو کنه زمانه پاکا و پیغمبر علیه السلام تا نزده و بجلیتا چه سمره کم از مکه نزده و اغم رو روخانه او چه دا بجلیتا نلری چه نتیاره پاک زیاده گی زمانه نبی علیه السلام تا نزده و پاکا و نستا گناه تلا نکه دا زمانه نلری چه گناه تا دلکه گی خیر القرون و توید نبی علیه السلام زمانه دا صحابه و زمانه او تابعین و زمانه نو چه نیکانو سرا علماء سرا پاکانو سرا بزرگانو سرا که این هسته اغوی سر نزده شوی در اغوی سر بده بانده پریوزی او که در اغوی نلره شوی در اغوی سر بده بانده نپریوزی پودر یانو سر که نه پودری بشه او در بانده خامه خاص سر که جوارگر سر که نه جواری بکه غلط سر که نه غلط بشه نیکان سر که نه پاکان سر که نه که اغوی که میره دین خبره که یا اللہ بره دین داره و نیک بده که در نوح علیه السلام بچه کنعان در اغا پلار سر نه که ناسته در اغا تیو مسلمان سر نه که ناسته او اغا بدان و سر و اغا پلیتان و سر و کافر و سر اگر زیده اللہ ذو الجلال نوح علیہ السلام نزورنا ورکی فلا تسألنی ما لیسا لکا بیه علمون ورے بے سوچو بے پوئی مانا تپوس سوالو نکے تد اغا بچی تپوس کے خدا بدانو مر گرے ظاہر کے خستا بچو ہو پہ حقیقت کستا اسلامی و روحانی بچے نو داغوی سزا بورکم کم جدا قوم سزا اللہ بس ما چے کما خبر اوکل او سوچ من اوکل پروردگار پاره ما منیسا توبه واسه الله پیغمبر دکن را له پچا پوزوی ورتا خو غرق نوح علیہ السلام کیشته په بو کې پاواشوا ویلو کنا ان تسخروا مني کتا سما پوسې نن خان دی او ټوک را پوره کې چې تر کان شو پوچه کیشته جوړی فین نسخروا منکم یو زمانہ براشی بیا بدر پوره مون خان دی او واقع چې کافر تا الله عذاب ورکه مسلمان ورته ګوري نو خامخ اور پوره خان شپاگ میاشتی کشتی جناب پا اوبو گرده دل شپاگ میاشتی بارا نو نو اوبو زمکی رو خود کولی اسمان نو برا پریواتی او شپاگ میاشتی مکمل سیلابون بیگی شپاگ میاشتی اللہ دا سکل چی دا غیق وجودون نو دا غیق آر ستا باو برباد شو او دا کشتی دا چکر لگی رالا دا بیت اللہ مکی مکرمی تمن لگا کشتی رو رسولا او تاویگی چپی وی او بعضی مفسرین و لکلی که دا بیت اللہ اگر خدای پاک اوچت که بیت اللہ دا غده باندیم لگیا دیو بتاویگی دا بیت اللہ خواله چه کشتی را لوی اوچا کریم پکی اولا گولی پا اگر فضا که پی رب العالمین اوچا کریم اولا گولی بیا اگر کشتی رب العالمین بوت لاغ عراق تا اگر دا جودی غر تیور رسولا باس اللہ حکم و کاسمان تا یا سماو اقلی باس دا او بدی بندی کن از مکی او بدی دان تراک آگا اسمان تا وی وبلی اوچک اسمان وب اوچکلی هواگان شروع شو نور شروع شو لاند زمکه دریابونه او بدل او بیدان تراخ کله زمکا اوچ شوا تیز تیز خشته خشته هواگان په تیر شو اوچ کلاس شوا د جودی غرد پاسه کیشته او درې د عاشورې روز وا قوم تی کو شنو هل السلام تی کو سجرال الاس دا کافرو نامو نشانم نشته اسم نشته هغه تیا مسلمانان دي بوتانم لاړل بت پرستیم ختم شو شرکم ختم شو کافران مردارم شو لارل او جهنم تا مراسیدل دا لده سی قهر ان بطش ربک اللہ شدید نبی علیہ السلام تا اللہ فرمایی گولی زمانی ولیر سختی زمان گریف دیر سختی چی کلم زمان گریف شروع چی زمان دا گریف و زمان دا قهر نسو خلاصی دینش من خلقو دیر غاوی ریو کن دیر زیاد غرور کو دیر زیاد کبر کو دیر لوی کو خو گولی دا وقتی لوی دا دنیا کے بے لوئی موکے بے سب ہم پیدا کے دولت پم پیدا کے لوئی بہ موکے خو گورے خورشتا التب سکے او سپت لگی چیدے خور تکل رسو یو گھنٹا پس تلے رسی کے دو پس رسی کے شواروس پس رسی کے لس کالا و کشل کالا پس رسی او دا ذات گورے پا دنیا کیم دا گورا دا نوح علیہ السلام قوم و دا عادیان و سمودیان و دا لوت علیہ السلام قوم دنیا کی رونی ول مسلمانانو ہر وقت پا دیولا کی دا اللہ یا رساتے بس اگوال دا مولا کامیابی نخدا اقوم الله تبارک دا غینا پس درینیم سوا کال نوح علیہ السلام پا قوم کی مسلمانانو کے تیر کرد رب العالمین تے نوی نسل شروع که خشتخ کلی سوچے مسلمانان پاکات دا اللہ عبادت پہ کو
نوح علیہ السلام مشرمو روحانی پلارمو پیغمبرمو تا اللہ حکام و حکمونو ایمور تا رسول یو پکی کفر نو شرک پکی نو بت پرستی پکی نو دا اللہ عذاب پکی نو میوے خدای پاک پیدا کرے زمک اللہ باد کرے فصلون زیاد شو دا اغی کافر و اغا طول علاقی رب العالمین دوی تخ ارسنگ پات خشتا مجدار پاتے کرے اللہ فرمائے قرآن حکیم کہ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ مُنُوحَ عَلَيْهِ السَّلَامُ خپل قوم ترو لے گا فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا پنزوس کم زر کالے پکے تیر کر لیکن دیو نہ من یہ تکذیب کو مخالفت ہے جگڑے ور سر اوکڑے فاخذوا بهم الطوفان وهم ظالمون طوفان پر اگے دار ظالمان ہر کو تباش رب العالمین کے قرآن حکیم کی دا واقعہ ذکر کئی ادا کی برکت پائے ذکر کر یعنی کانو دا پیغمبر مخالفت بن کے بس دا اللہ خلاف بنکے بت پرستی بنکے قبر بنکے کسوگ دا دعوت کئی سوگ دا دین خیدا بنوے جی تب پلان کی راغلے مستی بنکے قبر بنکے دا بنوے تو خدا ما پشانتے تب اقبل عبادت نکے وماتے وے دا خبر بنکے دا اللہ عذاب لبا دعوت نورکے دا نیکانو دا علمو مخالفت بنکے او کدی او کنو بیا دا اللہ عذاب پا دنیا کم لگے دا خیرتا خوشتاشتے اللہ دن دا اقبل قہرنا او دا اقبل غزبنا پا امان کی محفوظ ساتھ لگی اخبر الفضل اخبر الكرم رب العالمين طمن بان نازل